माते और टीचर प्रोफेसर हुआ है जे माते उच पहला इब्रक दा से किताब से दा टॉपिक दा सिर गट के पवा है यो फिर से किताब लिख कर सिर गटो कमालत सिर गटिया बरकत सिर गटिया अनवारत सिर गटिया पुयोजात सिर गटिया सकेत सिर गट के खुले ने लुगीरो बस पूजना सबर कंट्रोल को पमेंगा है तेला चेयरमैन चेयरमैन है तेला नाजिम नाजिम है तेला दा करी मलके तपकेला युत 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 केगी تلہ ڈاکٹر ما پسے میڈیسن کر دے خلی نہ پوزی نہ لگی رو باسی پی پڑی دے تباہ کری داستا خلا دا ستا پوزا دا کدر الگاڑی سلنسر دے لگی دا سلنسر نہ روزی لگی دا سلنسر نہ روزی او چا سیر گٹس کا زمان در تے اجازت تی چا چا پوزی خلی نہ لگی رو تا ورتوایا وے سلنسر نہ لگی رو تا وے سلنسر نہ لگی رو تا ماتے کچھ مفتی صاحب سرگٹ کڑیر ماہر میں کمال ماتے پخلی لگی رو بس میں کمال خیا ماتے پپوز ہم دھواں نکالتا ہوں میں کمال ماتے مفتی صاحب زپا غگونو باندھیں وہی لگی رو بس ہم پا غگونو ماتے پدی شامٹوں دیم لگی رو بس تک چو ماں کراچا کے جلسہ ماں کراچا ماں تخلق چل دل دخلق پان خوری پان میں یو غم دل تبیل دے ماتے لویلو شیخان کی ماں مال شیخان دلیل ندے پیدا دیوان با تک سر سری پرت پرتی شورو کری تک چو ماں کراچی ہوتے میں کراچی والو دھواں نکالنے کے دو راستے نہیں ہیں انسان کے جسم میں اور بھی بہت سے راستے ہیں تمام راستوں سے نکالو سمجھنے والے سمجھو دھواں دھواں چو زمان تا دی زمان دی مرگر لکھنے خبا کی گئے ماں نسوار مباہ دیا پتاوے چھ والے راوارے مباہ نسالے میں چستا ہوتا زلکی کی پتوی سے لور کے ہوتے خورا کنے بتی زاخونے بتی چونڈے کے پتاوے جو سرا زمان شیخ و مفتی زرولی خان چھر زان سٹڑے گئے پا کراچی بازی مرگر وی دادا مفتی ضروری خان تپردات تی سبا ہوئی وی دادا مفتی سردار تپردات تی او تو ورچا و نسوار شابا تبک چو ڈاکٹر منظور منگل سے تم کہتے کہ یہ ضروری خان ہے وی میں کہتا ہوں یہ زور ولی خان ہے زور تبک چو زما تحقیق دا سوشل میڈی دی زوائم نسوار دا مسواک زد دی مسواک سر خلا پاکی گی نسوار سر خلا گندکی گی اوی نسوار سر خلا نسوار سر خلا ما شومان نسوار سره خلو ختم وره نسوار سره خلو مشره نه وي داغي جيب کې پراته دي وای نسوار سره خلو اور کاکا نسوار سنت کې مسواک وایا وایا او چې دا دومره قیمتي سیس ده کنه دلته سره دي وات از دس دلته سره دي ما ته خدا کتابو خا چلته لیکلي چې نسوار بدل ته تشریف کدي دلتے سے لگ دے چدا دمرا قیمت شایدہ دلتے مگدہ حلوہ دے جوڑا کا مرکز تے اورا سوا سمپ پلیٹون پلیٹون اور حسن جان شہید رحمت اللہ فرمائل وی کائنات کے دن سواری نا پیر نا پرت خزا کئی وی خزا تا چمانا لرک دا خلا دی بوئی ترازی خزا در نا پرت کئی اور دیر بابا جی با دارلوم حق کانے دیوبند پاکستان کے فرمائل وی نسواری خلا کے آغا شی وارد چی ما یخرجو من دبر الدجاجا ما یخرجو من دبر الدجاجة چرگی توی وی چرگا چا دبر نا کم شیر و بس یقا دی ورا چی خاصی شیز خوی منگای دا نا نسوار یو بوجه پا 20 روپے دا دا ورازی پینزه بوجه خونی 100 روپے دا میاشت 3000 دا یو کان دا پختون کاکا ماما دا ملک چیرمیل شیب 36000 روپے دا نسوار رو خرچا دا 36000 دا دا بچی پا ایجوکیشن خرچ کا دا دا قلم واخلا کتاب واخلا بستا واخلا دا 36000 پا مسجد مدرسه خرچ کا توجه مونږ چې نسوار نه بایکاټ وکړ که څومره بچتو شو څومره بچتو شو نن په دې کانفرنس کې مجلس کې تقریب کې نقد نقد توبې وباسو ٹھیک ده اراده م نه منم په اراده هم تبلیغ والو ته زړه راپار کړ سلور میاشتې ولیکه امیر صاحب اراده ده چله ولیکه اراده ده شل کاله وشو اراده کې خیرن بچه چرته سی روزې لم لانه تاچو پر رمضان المبارک کې بس یې روزه سوک سوک لګی سی روزه تو یو کس لاس کا او چت مکه چدار پسی دار کچھ شمدا سی روزا بسو سے لاس او چت کنا جسے بڑی خراب ہے دی والله چ توجہ توجہ اور شب جمعہ لا بسو سن جی شب جمعہ نا تا تا جمعہ پش پا کورس کہتا بسو تورا او کی ہو یو شپ دار مرکز کی تیرا کا توجہ نقد نقد تو بھی واسو ٹھیک دا اور ڈبل زیرو پشان توبہ نقد نقد تو بھی توجہ مسواک اخلے کہ نسوار اخلے سشے اور مسواک غور زوے کہ نسوار غور زوے کیا سر چی او غور زوے شابا زبم خوخ شم تاسو په مولا وړې دلی نه توجه ایا وی سپینی سپینی مو وایا
سپینی سپینی موایا که جون کوي مال سپینی سپینی وای ما او جون کوم سپینی سپینی وای ما او جون کوم او را شکنا دایما او جون کوم او را شکنا دایما او څنګه مې د وخت زولنې ماته کړې دایما رهایما او جون کوم سپینی سپینی وایما او جون کوم او ستاک توجه توجه را برابر شي ګورګورې والو ستاک توجه را برابر شي ستایما بس ستایما او جون کوم او یا پختونه ستا د کور سیراج ما سیراج الحق سیراج شاعر جمعیت پخره دیوبند یا پختونه ستا د کور سیراج ما لاس کې دی ویډیا یما او جون کوم سپینی سپینی وایما او جون کوم توجه د اولاد بچو کم سٹوڈ ما 3 سال پاکستان کې د ایجوکیشن دی پاکړی مسجد مدرسه خو پخپل سي تبلیغ مرکز ما پاکستان کې د سکول دی پاکړی د کالج او یونیورسيټي هغه شامتون چې تشریف راوړ او کستا سو یاد شي نه مې نه اخلم شامتون روزا شکر دي زل روزا خیر کو لری لری دیګا لاس وینځا بیسیک نو بار بار د سیسګارم چې بار بار زوګ شې مته چې بار بار تمچو ما سرجم علي سکول کالج یونیورسيټي او ملک بنشي دا ترقی دغه تنزل دي دا غیر مسلمان گزار بدل شو یو خیر علي ایجوکیشن اداري بند کړی ابل خو زما سټوډنټس کي پبجي کي پری فائر لاي لړو کم سټوډنټان چې د موبایل گیمونه کوي توجه دا سټوډنټان هوم ورک کول شي سرجو یا ټیوشن کول شي د موبایل گیمونه ور سټوډنټ نه ډاکټر انجنیر ساينس دان پاک آرمی کرنل میجر برگیڈیر جرنل خیبر پختونخوا پولیس ایف سی لیورز ایس پی ڈی ایس پی ڈی پی او آئی جی پی جوڑی دیشی اسلام اور پاکستان گیم نتانا گیم کوا ایکسرسائز والا گیم وردش دا موبیل گیم سر وردش کی گی ایکسرسائز کی گی دا تبایی دا ایڈوکیشن تبایچو قومی کیل زمونگ حاکی دا حاکی کوا پوٹبال کوا کبڈی کوا پیٹو کوا سخے کوا کرکٹ کوا ز الحمدللہ کرکٹ کوم دا چالا قسط ز کوم کرکٹ ز پلیئر مسر جی ہاں توجہ کرکٹ کوا خب ز بیٹنگ نہ کوم بیٹ نے کام خراب کیا ہے بالنگ کوم بالنگ اپا بالنگ کے چینج اپ اس کوم اگر گیم کو چ وردش پکی مستقبل سمول غاڑی کنا غاڑی منشیات اللہ پاک قرآن پاک نبی پاک درود پاک اور پاکستان اللہ پاک کہ اللہ پاک دے بدن پاک واڑی لباس پاک واڑی نظریہ پاک واڑی خلو دستنا ہاں ہاں خلو پاک واڑی سوسائٹی دا منشیات نا دا گرگرے دا کرک سوسائٹی دا منشیات نا دا خیبر پختونخوا دا پولیس ہیڈ آئی جی پی معظم جات سلام پیش کوم چې منشیات خاتمه ده په ایرټ پورشن سرچ اپریشن وکړو موږ د منشیات خاتمه کې د حکومت حمایت هم کوو تعاون کوو ان شاء الله او منشیات پروش آیس پروش دا به د پولیسو د ادارو په نوټس کې څوک څوک راوي لاس اچت کیږي د دې کوریج کا سوشل میډیا کوریج کا د دې چې دا چا لاس کدي دا به ټیک چرسی ته وګوره دې باندې مولي مولیانو کې پکې څوک ستاره دی خو نه ستاره وګوره کوریج کا دا چا لاس کدي خیرن بچت چرسی لاس پورته کې اندر ځنده پسه توجه ان شاء الله غور اس نزيدا الله بخبر پختون خان منشيات نه پاکي ايجوكيشن به محفوظ شي تعليم به محفوظ شي دا سټوډنټ لايف به محفوظ شي مساجد مدارس تبلیغي مراکز خانقاهونه مسکرونه سکول کالج یونیورسيټي دي با کوم ان شاء الله کوم ان شاء الله اور دا پیزس کورس منم پاکستان کې دا کیمستری کورس منم دا بایولوژي کورس منم ساينس ټیکنالوژي کورس منم پاک آرمی ٹریننگ کورس منم خیبر پختونخوا ٹریننگ کورس منم پولیس ٹریننگ کورس منم دا ختم نه بو ٹریننگ کورس منم او خیبر پختونخوا کې دا باجو کورسونه الله سپ اشاره خوځوي دا باجو کورسونه دې مشمن نه دمن جوړوي ایو پکې را پاسې دې باجا به ورته زه خای ما الکه ته دا باجو پروفیسور باجا به ورته خای ثقافت او باجب اور تخیو پخپل ہاؤس مرکز کی شپیلے بہت تخیو دپڑے او پری پی سبیل اللہ خدا دی ہوا زمان مستقبل نڈمان چوڑے
کا زما پدې جمله سو خپای چې مفتی سے زما پارٹی دی یاد کړه د پاتو خبرې نه کوم اصلاح ما شروایم ز ان پی ته سلام کوم مسلم لیگ ته سلام کوم پی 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 ته سلام کوم پی ٹی آئی ته سلام کوم سلام کوم زکا ټول پاتو والے مسلمانان دی هوا سدی ټول پاتو والے سدی سدی خدا را سلام منه خو خراب پارچا کشتا خو خراب ان پی کمشتا خو خراب مسلم لیگ کمشتا خو خراب پی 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 کمشتا خو خراب پی ٹی آئی کمشتا خو خراب مولیانو کمشتا انا خبری بس پینی سپینی کن بلچه من مولیانو کم ساری کار بڑی بسامی خو خراب مولیانو کم هو اشتا یا زی که دو پوریان تشریف پرمو نو دو مولیان صاحبان روانو ایو مولی سے پا پوریانو سلام اوکو اغیو پوری بلتو چه الا مولیانو کم مسلمانان شتا مولیانو کی مسلمانان شتا خا خو خرابر چا کی شتدار چا قدر عزت احترام کو مدارس با آباد ان شاء الله مراکز با آباد ان شاء الله خرافات نہ بایکاٹ د پب جی فری فائر لای لڑو نہ چا بایکاٹ سٹوڈنٹس بایکاٹ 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 ماتے سٹوڈنٹ وئی چی مفتی صاحب زخو فیس بک نہ کم ٹیٹر یوٹیوب نہ کم اور زخو سوشل میڈیا نہیں اس کم اور مسر ٹچ موبائل نشتا اور مسر چھوٹا موبائل دے وڑو کے سادہ ماتے ماتا پتہ دا تے پوڑو کے موبائل کی نہ مارا نہ گیم کے لکا دا مار انگریزانو کار کړی دی او وړوکی موبایل کې هم دی ګیم کې هغه مار داسې تعلیق اوږدېږي غټېږي او کړنج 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 خیرن بچے ته کړنج کړنج راغلی ایجوکیشن کوه سټڈی کوه تعلیم کوه مساجد مدارس آباد کړو ستاسو مسجدونو کې د قرآن درسونه کېږي بس حدیثونه درسونه کېږي وایا په زرمان تعلیم کېږي گشت کېږي مشوره کېږي بیان کېږي مردان کې کس ته تاسو مزه د قران درس کې ماته یاو جی هم د حدیث درس کې وی او جی هم کښ مشوره بیان تعلیم کې وی او جی مارته ته پکې په خپل موجود ماته وی نه جی شرم صاحب سی قاری سی ډاکټر سی ماسټر سی ممبر سی چیرمن سی کونسل سی کاکا ماما جی سی او امیر سی بس مرګره جوړاوی ولته په بنګ لګی دی جمعتون به آباد ان شاء الله او تاسو مساجد ته تبلیغ ولا راشي ټول به تختو ان شاء الله دا چا وی تختو بچاوی تختو با تختو با تبلیغ والا سر تختو کی کینو بو سر کینو بو سر پدا خبر اکتفا کم زندگی باقی صحبت باقی نموت سیڈر نجین کارمان ایک چال ہے ناموس رسالت میں قربان ہے